د قیامت زلزله ټول نه لویه ده خطرناک هغه خو بیا دومره خطرناک ده چې الله فرمایي چې هغه کمی زنانه یا د حیواناتو زنانو نه علاوه نور حیوانات په خېټه باندې حمل یو بم تو غورځيږي د جړق د لاسه دومره خطرناک ده نو بچي به تو غورځيږي او منډه به وای حالانکه دې وخت زنانه د خوځېدو نه خدا هیبت دومره خطرناک دی چې بچي تو غورځېدو دا منډه وای الله دا په کوم حالت يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد الله فرمای هر پي ورکون کی زنانه به خپل پي ورکول ولا بچینه غافل شي خی کې به ماشوم پروتي پي به ورته ورکوي دی وخت دا بچي مور ته ډیر ګرانی ځان نه جدا کوي چې معمولی جاړي زر زر ولا مور خوراک ورکوي خو چې د قیامت دا جړه کوشي دا ماشوم به وګرځي مور او منډه وکي غافل بشي دي نه دي پروا هم نه ساتي بچي می چرته لاړ ځان بخلاصي او بل د الله نبی صلی الله قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي وتضع كل ذات حمل حملها او هر حمل والا بخپل حمل وغورځي په خېټه چې کوم حمل دی به تو وغورځي د جړق د لاسه دومره خطرناک جړق وترى الناس سكارى تبدي خلق تشکور ته کې چرته نشدي لکه څوک چې نشه وکړي کله داسې غورځېږي کله داسې غورځېږي سم نشي تللی په لاره الله فرمایي وما هم بسکارا د نشې څه څیز یې نه دی څکلی نشه نه دي په اصل کې ښکاري ظاهره کې داسې دا ولې ولکن عذاب الله شدید لیکن د الله عذاب ډېر سخت دی د دې زلزلې دا هیبت دومره خطرناک دی چې په ځمکه انسان ودرېدلی څوک هلته غورځېږي څوک دلته غورځېږي چې راپاسې بیا مخې ته وغورځېږي کله یو طرف زخمی دی کله بل طرف زخمی دی کله یو اندام مات دی کله بل اندام مات دی ټوکړې ټوکړې دي د انسانانو په ځای باندې نشي ودرېدلی د نشیانو په شان دا خطرناکه زلزله ده چې هغه دنیا کله ختمیږي او هغه غرونه به د یو بل سره لګېږي الله رب العالمین فرمایي وهي تمر مر الصحاب دا غرونه به داسې روان شي لکه دا وریځې چې په هوا کې الله روانې کړي دي داسې به دله روان او بیا به الله رب العالمین یو بل سره وجنګوي چې بل ځای کې الله فرمایي فدکتا دکتا واحده ځمکه به وجړقېږي او دا غرونه به یو بل سره وجنګېږي او دا ټول به ټوکړې ټوکړې شي سورې قارعه کې بیا الله رب العالمین فرمایي چې دا به داسې کالعهن المنفوش دا غرونه به داسې شي لکه هغه رنګینه وړۍ چې ډانډس کې هغه ذرات په هوا کې الوزي نو داسې دا مختلفو رنګونو والا غرونو ذرات په دې هوا کې والوزي ختم بشي بس یو میدان بشي هوا